حميدحسن د پاکستان خلاف په لوبې بایللو او د خپل استعفا وروسته ولې ژړلي وه. ډیره مهمه ویډیو ده، ضروري راسره تر پایه وګورئ. السلام علیکم، وخت مو بخیر. ستړي مه شئ. که هر چا زموږ چینل نوي سبسکرايب کړئ د مهربانۍ له مخې زموږ چینل همدا اوس سبسکرايب کړئ، ځکه موږ هره ورځ د افغانستان، پاکستان او نورو نړۍ په زړه پورې مطالب خپروو. د 2019 په نړیوال جام کې افغانستان پر پاکستان د کرکټ لوبه وبایلله. ټول مینوال یې خواشیني کړل. زه له لوبې وروسته د لیډز د کرکټ د نړیوال لوبغالي د مطبوعاتو خونې ته ولاړم. له لږې شېبې وروسته د کرکټ نړیوالې شورا یو مطبوعاتي چارواکي غږ وکړ چې د راډیوي مرکو لپاره افغان لوبغاړی حميدحسن راځي. د پاکستان د لوبډلې یو شمېر لوبغاړي هم راغلي وه. ما له لرې حميدحسن ولیده چې په پښه یې پټۍ تړل شوې وه او مات روان دی. دا د حميدحسن د 500 ورځو لوبو وروستۍ لوبه وه، خو په لوبه کې ژوبل شو او افغانستان لوبه وبایلله. حمید نږدې راغی، زه ورمخکې شوم. څېره یې ډېره مړاوې شوې وه. په اننګو یې د افغانستان د رسم شوي بیرغ رنګونه تت شوي وه. سترګې یې اوښلنې وې، ښه یې اوښکو یې پر اننګو د وطن د بیرغ رنګونه وړي وه. د لوبو په علتونو یې لنډې خبرې وکړې او ویې ویل ما هېڅکله هم نه غوښتل چې په دې شکل د خدای پاماني وکړم. تېر ځل په اماراتو کې له پاکستان سره لوبې کې ژوبل شوم او نن بیا هم ژوبل شوم. زه نه پوهېږم چې زما قسمت ولې داسې دی. که زه ژوبل شوی نه وی، موږ دا لوبه ګټله. له دې خبرې سره ستونی ډک شو. له سترګو یې څو دانې اوښکې پر اننګو وڅڅېدې. زه یې مخ ته ځیر وم. خبرې مې اورېدلې او ثبتولې چې بیا یې وروسته ولیکم او د افغان کرکټ د تاریخ پاڼو ته یې وسپارم. حميدحسن د افغانستان د کرکټ د تاریخ هغه بالر دی چې ښایي بیا یې دا وطن جوړه پیدا نه کړی شي. حميدحسن له یوې ورځنۍ لوبې استعفا وکړه، خو ډاډه یم چې د ده له استعداد څخه به دا وطن او د وطن کرکټ ډېر څه زده کړي. حميدحسن ډېرو ځوانانو ته انګېزه ورکړې او انګېزه ورکوي. په ټولنیزو رسنیو کې ځینو مینوالو لیکلي وو چې پرون دوشنبه یې د زوکړې ورځ وه او د زوکړې ورځ دې ورته مبارک وي حمید جان ته ډېر زیات. د کرکټ مبصر جعفرخان له وال څخه. تر بیا ښه وخت زموږ چینل سبسکرايب کړئ، ویډیو شیر کړئ او لایک یې مه هېروئ.